Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Previous lecture کې مونږه د bones discussion شروع کړی و د human skeleton په هغې کې مونږه د skull په باره کې discussion کړی و چې په دې کې به وي 28 bones. بیا مونږ ویلي و پکې cranial bones یا cranium bones cranium چې په cranium کې به 8 bones وي. نن به مونږه discuss کوو about facial bones کم چې په فیس ریجن کې زموږ کم بونز دي هغه به ډسکس کوو. نو فیشیل بونز دا ټوټل 14 بونز دي. د دې کلاسیفیکیشن که موږ وګورو نو دوه بونز داسې دي چې هغې ته زایګومیټک بونز وایي او زایګومیټک بونز هغه دي چې زموږ دا کم چیک بونز دي دا جوړوي. دا زایګومیټک بونز دي په دې ایمیج کې تاسو ته ښکاري دا زایګومیټک بونز دي چیک دا کم بونز چې دي دا زایګومیټیک دي. سیکنډ ټایپ دی لیکریمل بونز دا هم 2 بونز دي او دا چې کوم د سترګو آربټ دی د سترګو دا امټي سپیس دی د ایمیج کې تاسو ګورئ زه سرکل کوم په دې کې دا میډین سایډ ته موجود دي کوم چې زمونږه نوز پورشن دی دې سایډ ته دا بونز چې کوم تاسو ته ښکاري دا یو په دې وړوکي سرکل باندې ما سرکل کو دا زموږ سره دی لیکریمل بون د دې سایډ نه دا لیبل کړی دی. اگین لیکریمل بون ته تاسو ګورئ که زه د دې نه دا سرکلز اریز کم په دې سترګو په آربټ کې انټرنل سایډ ته به تاسو ته دا بون ښکاري دا یو په دې سایډ باندې دا دی او بل په دې بل سایډ باندې دا یو دی دا لیکریمل بونز دي. تھرد کیټیګري دا نیزل بونز. نو نیزل بون خو ایزي دی کوم چې د نوز دا بونز دي د پوزې دا بونز دي دې ته وایي نیزل بونز او دا هم 2 ان نمبرز دي. فورث نمبر باندې دي انفیریر نازل کانکې. کانکې به تاسو ته یاد وي مونږه په هیومن چې کوم ریسپیریټري سیسټم دی په هغې کې هم ډسکس کړی و خو هغه مونږ ویلي چې هغه ایکسټینشنز دي د افماید بونز نو هغه نور کانکې دي او دا چې کوم انفیریر نازل کانکې دي نو دا په دې سایډ باندې دلته تاسو ته ښکاري دا یو دا ادر سرکلز به دې زه اریز کم چې تاسو ته په اسانه څه پته لګي. دا نازل انفیریر نازل کانکې د دې نه دا لاین ډرا شوی دی دې خوا دا چې کوم ایج جوړ شوی دی او په دې سایډ باندې دلته دا یو نو دا زموږ سره دي انفیریر نازل کانکیز یا ورته مونږه انفیریر ټربینیټس هم ویلی شو کوم چې مونږه په ریسپیریټري سیسټم کې ریسپیریټري ټربینیټس خبره کړې وه. نو دا شو ټوټل 6 بونز 8 بونز سوري 2 zygomatic bones 2 lacrimal bones 4 2 nasal bones 6 and 2 inferior nasal conchae 8 bones دا موږ ډسکس کړل د facial bones نور ډسکس کوو. فifth نمبر باندې ده palatine bones دا هم 2 bones دي کوم چې زمونږه palate جوړي خو د palate چې کوم لاست پورشن دی دې پکچر کې تاسو ګورئ دی یو کې palatine bone location کې د palate چې کوم د لاست پورشن دی دا کلر یو له ډیفرنٹ ورکړی دی حلق ته چې کوم نږدې ځای دی دغلته چې کوم دوه بونز دي نو دغه ته مونږ ویلی شو palatine bones او دا هارد پیلټ چې کوم پورشن دی دا زموږ سره هغه جوړوي سو حصې پیلټاین بونز هم جوړوي. په 6 نمبر باندې دي میگزیلري بونز یا میگزیلا کوم چې اپر جا ده بر جامه چې ورته مونږ وایو نو په دې یو ایمیج کې تاسو ګورئ په دې پکچر کې دا چې کوم بون دی دس ون دا یو بون شو د میگزیلا او دای بل بون شو نو دا د میگزیلا دوه بونز دي خو دا که مونږه د ماوت کې وګورو نو په ماوت کې د پیلټ ډیر پورشن هم دی جوړی کوم چې فرنٹ سایډ د کوم پورشن دی د پیلټ په دې بل پکچر کې تاسو کتلی شئ په دې یو کې پیلټ لوکیشن په دې کې تاسو وګورئ دا کوم فرنٹ پورشن چې دی د پیلټ د هارد پیلټ دا میگزیلا جوړ کړی دی. نو 8 بونز مونږ په بل سلایډ کې ډسکس کړه او 4 بونز هم دلته ډسکس کړه نو ټوټل شو 12 بونز. وومر دا سنگل بون دی
د دې لوکیشن په 3D کې هم مونږه ډیسکس کوو، خو دلته په ځان سره پوهه کوي کوم چې نازل کیویټي د زمونږ فار ایگزامپل د نوز انټرنل پورشن د this is the nasal cavity. نو دا nasal cavity separate شوی ده with the help of Vomer bone او دا اټیچ ده د نور بون سره کوم چې پیلټاین بونز ده د هغې سره اټیچ ده. په دې پکچر کې ورته تاسو ګورئ دلته دا وومر بون هایلایټ کړی ده، د دې نه دې ته دا لاین ډرا کړی دی، دا وومر بون یې هایلایټ کړی دی، دا لوکیشن دی د وومر بون. رائټ اینڈ لیفټ چې کوم نازل کیویټیز دي د دې سپاریشن کیږي with the help of وومر بون. 13 بون شو. 14 نمبر بون دی منډیبل، کوم چې سنگل بون دی لوور جا چې ورته مونږ وایو دا لوور جا دا منډیبل دی. په دې پکچر کې تاسو ګورئ this lower jaw is mandible. دا هم سنگل بون دی. نو ټوټل بونز شو زموږ سره 14. خو په دې کې یو خبره یاد ساتئ تاسو چې د هیومن په فیشیل بونز کې صرف منډیبل چې کوم دی دا موویبل بون دی، دا نور بونز موومنٹ نشي کولی. جاینټس چې کوم دي هغه اموویبل جاینټس دي، خو د کوم لوور جا چې ده دا موټایل نه دا موومنٹ کولی شي، دا موږ له په چیوینګ کې هیلپ راکوي. او د لوور جا چې ده دا د دې آرټیکولیشن دی with the cranium، کوم چې د سکل اپر پورشن دی موږ ډسکس کړی په لومړني لیکچر کې cranium د هغې سره د آرټیکولیشن کیږي او اسپیشلی with the temporal bone. دلته چې کوم بونز موجود دي temporal bone د ایر د پورشن کې په دې پورشن کې چې کوم بون موجود دی that is temporal bone. نو دا شو فیشیل بونز مونږ ډسکس کړو، 8 کرینیل ډسکس کړیو، 14 فیشیل بونز ډسکس کړیو او ټوټل شو 28 بونز. دا باقی 6 بونز به مونږ په نیکسٹ لیکچر کې ډسکس کوو. او د سکل چې کوم ټوټل بونز دي د سکل د اوسه پورې چې مونږ دا کوم 22 ډسکس کړه اسپیشلی کرینیل بونز اینڈ فیشیل بونز دا به په 3D ډایګرام کې ایکسپلین کوو. د دې لپاره به یو ویډیو جوړو. So thanks for watching and don't forget to like, share and subscribe. Thank you.